الرحمن ګرانو قدرمنو کتونکو السلام علیکم زم تاسو روز تاسو ملګری ریاض احمد او دی وخت د مدین بازار کې موجود یم کم خلک چې بیروزګار شي دي کم گاډو والا یا مزدوران داغو سره به تاسو میلاو او داغو خبرې به چې کم دی حکومتي چارواکو ته مخامخ کو نو موږ سره اوسئ لوم الرحمن د موږ د بازار مزدورانو ټول نن خو یو هفته وشوه چې زمونږ کاروبارم بند دی بازار ته هم نشو راکوزېدی نو مطلب زمونږ د مدد هم څوک نشته که نه نو که حکومت پکې مدد وکړي نو ډېره ښه به وي او دغه د ګاډۍ پورې ولاړې ستاسو د مخکې خبره ده نو ټول عاجزان خلک یو که نه نو لاسه خو مزدوری نور څه نشته نوم محمد کریم دی او د دې مدین ګټ اوسېدونکی یم دا کاروبار ټول دغه دی چې زمونږ پاپړ یو دوکان دی او صرف پاپړ پکې خرڅېږي او چنګمان منګمان دي پکې پرمټان دي پکې د هغې نه علاوه پکې مطلب چې داسې خاص شی نشته چې مدنګه خو خپله ګزاره کوي خو بیا هم بهر حال موږ خپل وخت په هغې باندې تېرو او مطلب چې نور څه کاروبار زمونږ شته دی نه او دغه شانتې ناست یو نو حکومت ته خو زمونږ دا درخواست دی چې مطلب چې زمونږ سره دې هغه کار وکړی شي چې کوم مطلب چې غریبانانو سره په مطابق کېدی شي که نه او نور مطلب چې دلته کې زمونږ کاروبار خو ټول بند شوی دی هېڅ کاروبار زمونږ نشته دی چې مطلب مونږ نور څه کاروبار وکړو او زما نوم محمد اسحاق زما نوم دی او د مدین اوسېدونکی یم او غریبان زما ګاډۍ ده مخامخ دا دی په روډ په غاړه ولاړه ده او کاروبار زمونږ نشته نو مونږ حکومت ته دا درخواست دی چې یاره مونږ سره مدد بیا دې وکړي د حکومت سره سره مخیر حضرات او فلاحي تنظیمونو لپکار دي چې د دې غریمانانو خلکو مرسته وکړي یقینا میوالو زمونږ نننی پروګرام به ستاسو خوښ شوی وي د بل پروګرامو پورې خپل کوربه ریاض احمد له اجازت ورکوي د الله په امان.